بسم الله الرحمن الرحیم. د یو ساختمان د انرژي د مؤثریت څومره مهم دی او د هغه اقتصادي تحلیل به وکړو. که په افغانستان کې وګورو چې د کورونو ډولونه چې جوړیږي ډېر زور یې پر ښکلا باندې کړی دی. د انرژي پر افیشنسي یې دونه کار نه دی کړی او کوم خارجي ممالک کې چې کوم کورونه جوړیږي هغه د ښکلا ترڅنګ انرژي افیشنسي ته هم ګوري د یو ساختمان ده. ځکه موږ چې په دوبي کې چې کورونه یخوو یا په ژمي کې تودې کوو د هغه انرژي انتقال زموږ په کورونو کې په افغانستان کې ډېر په اسانۍ سره د تعمیر څخه د باندې وځي دننه وځي دننه کېږي په دوبي کې او په ژمي کې د باندې کېږي. نو دا زموږ څونه مصارف چې موږ په مصرفوو چې یو کور په دوبي کې یخ کړو یا په ژمي کې تود کړو هغه مصارف بیخي ډېرېږي او کوم په خارجي ممالک چې کېږي داسې بلډینګونه جوړېږي انرژي مصرف کېږي نو هغه مخنیوي دپاره دوی مختلف لارې کارولې دي لکه ترمل انسټالیشنونه یې کارولي دي په دیوالو کې په چتونو کې یا هم داسې کلکینان یې کارولي دي چې ډبل ګلیزینګ 2 هندارې 3 هندارې دغه د انرژي افیشنسي کې ډېره مؤثره تمامېږي د یو ساختمان دپاره. کوم انرژي چې موږ مصرفوو کوم مصارف چې موږ باندې کوو هغه ډېر مصارف زموږ د راکمیږي په انسټالیشن په کارولو سره. که وګورو که چیرې موږ انسټالیشن نه یې کار کړی په هغه تعمیرو کې هغه اتاق چې موږ په ژمي کې ګرموو هغه توده هوا چې ده پورته کېږي و پورته طرف ته هغه کوم دیوالونه چې موږ انسټالیشن کړي نه وي هغه د باندې طرف د محیط سره چې په تماس کې دي هغه خوا یخ وي و دننه تعمیر ته هم دغه یخوالی انتقالیږي د کنډکشن په طریقه. نو کوم هوا چې د دیواله سره وموښلیږي نو هغه هوا داسې د اوبو څاڅکي غوره کوي پر چت باندې موښلي چې نو دا زموږ چتونه دا زموږ دیوالونه کوم رنګ پلسترونه جوړ کړي دي هغه ټوله پوسته کوي. نو دغه انرژي انتقال چې دی د تعمیر څخه په مختلفو ډولونو سره کېږي د کلکینانو څخه د درزو څخه د دیوالو څخه د مختلف لارې لري. که اوس موږ وګورو موږ دلته یو پلان لرو چې دا به محاسبه وکړو چې څونه اندازه انسټالیشن کار کړو څونه موږ مصارف راکمیږي او چې انسټالیشن نه یې کار کړي څونه مصرف موږ لرو. چې په دې پلان کې 4 دانې خونې دي یو هال دی چې ته موږ محاسبه وکړو په انسټالیشن کارولو سره څونه فرق راځي او انسټالیشن موږ نه یې کار کړي څونه مصارف دي. دلته چې موږ اول دپاره راځو دیوالونه ګورو چې دیوالونه سره کم دي. دیوالونه عموما موږ دوه ډوله ویلی سو چې یو کیویټي وال دی بل سولیډ وال دی. چې کیویټي وال ورته ویلی سو چې هغه د انسټالیشن دپاره کارول کېږي چې دا خښتې سیده ایښول کېږي چې مابینځ کې د دیواله یو کوچنی خالیګاه پرېښول کېږي د انسټالیشن دپاره. یا هم سولیډ وال چې موږ په افغانستان کې ډېر کاروو چې ډنډل هم ورته وایي چې یوه خښته سیده ول کېږي او بله اوږده ایښول کېږي. نو د انسټالیشن دپاره مختلف لارې شته چې ګای داسې د باندې طرف ته کانکریټ بلوکس کارول کېږي د نن طرف څخه و پخه خښته کارول کېږي یا هم د دې در مابین فاصله ورکول کېږي انسټالیشن ورکول کېږي یا هم انسټالیشن نه ورکول کېږي د هغه څخه خالیګاه پرېښول کېږي د کنویکشن په طریقه دغه حرارت مخه نیسي. یا هم د کیویټي والو په مابینځ کې فوم ور اچول کېږي چې دا هم د یو ډول د انسټالیشن دی او یا هم ترمل شیټ استعمالیږي په دیوالو کې د حرارت د انتقال د مخنیوي دپاره. دا یو مثال ویلی سو چې په پاکستان په اسلام آباد ښار کې دی چې یوه خښته یې د ننني دپاره د ننني خوا څخه کار کړی دی بیا 15 سانتي ځای پرېښی دی ترمل شیټ یې کار کړی دی سپین کاکۍ کار کړی دی او د باندې طرف ته نیمه خښته ورکړې ده. نو دغه یو انسټالیټډ وال یې جوړ کړی دی چې د حرارت د مخنیوي دپاره چې نه په دوبي کې داخلیږي اتاق ته او نه په ژمي کې چې موږ په خونه ګرموو نه د باندې انتقالیږي. یا هم مختلف ډول انسټالیشنونه شته چې د بام دپاره کارول کېږي مختلف لارې شته چې د کوم هغه تودوخه انتقال مخنیوي دپاره لکه اوس موږ کتلی سو داسې پر سر ګای داسې ممالک شته چې شین چمنونه یې ورکړي چې دا هم ډېر مؤثره تمامېږي د انسټالیشن د بام طرف څخه یا هم د شګې هوارې کړي یا هم ایزوکام یې ورکړي مختلف لارې شته د بام دپاره چې انسټالیشن ورکړو. او په تعمیر کې چې د ټولو یو کمزوری چې دی هغه کلکین دی
د کلکین سره ډېر په اسانۍ سره تودوخه انتقالیږي ودانه تعمیر ته یا تعمیر څخه د باندې. نو د دې مخنیوي دپاره هم داسې لارې شته چې موږ دوې هندارې ډبل ګلیزینګ کار کوو یا هم تریپل ګلیزینګ کار کوو. په د مابینځ کې موږ داسې هوا ور چې ساده هوا یا ایرګوني یا کرپټوني مختلف ډول وي. نو دا د دې مخنیوی راته کوي چې د تودوخې انتقال ډېر په اسانۍ سره نه کېږي. یا هم موږ یې فریم ور بدلولی سو د یو کلکین ده چې المونیم وي. المونیم خو ډېر تاثیر نه لري چې دی په هغه کې ډېر انرژي انتقال ډېر اسانه کېږي. تر ټولو ښه چې دی د لرګي چې دی وډن فریم چې دی ډېر ښه دی هغه. اوس چې په دغه پلان چې زموږ د کور دا چې و په دې کې موږ چې د وال لپاره انسټالیشن انتخاب کړی دی هغه وال چې دی د باندې طرف څخه 1.5 سانتي دی او د دننه طرف څخه هم 1.5 سانتي پلستر موږ کړی دی. بیا د دننه طرف څخه یوه خښته ده. بیا دغه وروسته 15 سانتي ځای دپاره ترمول شیټ دپاره ځای پرېښول سوی دی. بیا دغه مخته بیا نیمه خښته کارول سوې ده. داسې زموږ دیوال جوړ سوی دی انسولیټډ وال دی. او د روف دپاره چې موږ جوړ کړی دی د دننه طرف څخه جپسم پلستر موږ کړی دی. بیا هم دغه وروسته 15 سانتي کانکریټ ورکړی دی. بیا دغه پر سر ایزوکام ورکړی دی. او د کلکین څخه چې وګورو هغه مو ډبل ګلیزینګ استعمال کړی دی. مابینځ کې ساده هوا ده. او هغه دیوال سره چې موږ پرتله کوو چې موږ انسټالیشن دی ورکړی هغه ساده دیوال چې دی د نن او د باندې طرف چې دی 1.5 سانتي پلستر دی او یوه خښته کارول سوې ده. او د چت دپاره د روف دپاره چې دی د دننه طرف جپسم پلستر دی او 15 سانتي کانکریټ دی. او د کلکین دپاره مو یو سنګل ګلیز یوه هنداره په نظر کې نیولې ده. دا موږ هب سافټویر ته ورکړل محاسبه مو کړله هغه سیمولیشن موږ ته وکړي. اول د وار سیمولیشن چې موږ کړی دی هغه مو د بیل انسټالیش سوي والونو د چتونو دغه ته محاسبه کړی دی چې هندار کلکین چې دی سنګل ګلیزینګ دی. چې دلته وګورو چې د وال ټرانسمیشن د وال څخه څونه واټ تیریږي او هم د چت څخه هم د کلکینانو څخه. او دا محاسبه چې ده د ژمي او د دوبي دپاره د دواړو سیزونو دپاره سوې ده چې دلته د ژمي محاسبه یې راته کړې ده او دلته د دوبي دپاره. او دغه هم بیا محاسبه په هب سافټویر ته ورکړله چې موږ ته بیا محاسبه کې د انسولیټ سوي وال دپاره تر مخه چې په انسټالیشن موږ نه وو کړی دا ور موږ انسټالیشن ورکړي هغه کوم انرژي چې تاکوس انتقالېدله هغه اوس ډېره راکمه سوې ده په انسټالیشن کې. چې اوس موږ وګورو د وینډوز پخوا څونه وو اوس چې 1415 بیا دی او تر مخه ته چې وګورو 2219 وو. نو په ډبل ګلیزینګ استعمالولو سره موږ ته ډېر د انرژي انتقال مخنیوی کوي. اوس به موږ وګورو چې انسټالیټ سوی وال او نه دی انسټالیټ سوی وال دغه در مابین څونه فرق دی. اوس که چیرې موږ انسټالیشن دی ورکړی زموږ په دوبي کې 13.4 کیلو واټه ټوټل هغه انرژي انتقالېږي. موږ د کور څخه د باندې څونه چې موږ مصرف کوو د هغو څخه 13.4 کیلو واټه مصرف کېږي په ورځ کې. او یا هم په ژمي کې چې وګورو 12.4 کیلو واټه کېږي. او چې په انسولیشن ورکول چې ورکړو بیا څونه کېږي په دوبي کې 8.9 کیلو واټه کېږي او په ژمي کې بیا کېږي 8.2 کیلو واټه. نو فرق یې ډېر راوړی دی په انسولیټ ورکولو وال څخه او بېل انسولیټ کولو څخه وال څخه. که فلکس وګورو چې پر 1 متر مربع باندې زموږ څه څونه حرارت انتقالېږي موږ چې انسولیشن نه دی ورکړی نو 2.48 واټ زموږ څخه پر 1 متر مربع باندې زموږ حرارت انتقالېږي. او که چیرې موږ انسولیشن ورکړو نو موږ څخه به 13.950 واټه پر متر مربع ډېر فرق یې منځته راغلی د انسولیشن او د بیل انسولیشن کارولو څخه. دلته به موږ اقتصادي انالایز بیا وکړو چې انسولیشن که چیرې موږ ورکړی دی او انسولیشن چې موږ نه یې ورکړی او کوم انسولیشن ورکړی د هغو در مابین به څونه په اقتصادي فرق کې. که موږ وګورو چې موږ خو په دوبي کې کولر استعمالوو نو کولر خو برقي دی 100 ساعته چلیږي هغه مصارف چې څونه کیلو واټ هاور کېږي په هغه کې به ضرب کړو. اوس چې موږ د ورځې په جریان کې چې موږ کولر د شپې یا د ورځې چالانده کوو تقریبا 14 ساعته موږ په ورځ کې نیولی دی.
نو انسولیشن کې دغه 1600 ضربو هغه مصارف د هغه انرژي چې موږ رایستلی وو در مخکې څونه وځي د هغې کې مو ضرب کړل موږ ته کیلو واټ هاور یې په لاس راکوي. بیا مو دا موږ داسې فرض کړې وه چې 1 کیلو واټ هاور په 2 باندې موږ ته تمامېږي نو موږ په کیلو واټ هاور کې موږ دا ضرب کړي نو موږ ته مصارف د ورځې دونه کېږي 315 کېږي. او که چیرې موږ دغه انسولیشن چې ورکړو بیا موږ ته فرق یې څونه راوځي 124 کیلو واټ انرژي کېږي. نو په 1600 کې چې ضرب کړو نو بیا په 2 کیلو واټ 1 کیلو واټ چې دی موږ ته په 2 افغانۍ تمامېږي چې په هغې کې ضرب کړو موږ ته 239 کېږي نو موږ ته 140 افغانۍ راته ساتي که چیرې موږ د انسټالیشن استعمال کړو دا موږ ته بچت دی. نو دا په دوبي کې د کولر په استعمالولو کې په یو ورځ کې زموږ مصارف دغونه کېږي او موږ چې دواړو سره پرتله کړو 140 افغانۍ موږ ته راساتي. او که چیرې دغه محاسبه موږ ژمي ته وکړو هغه برقي بخاري په چلولو سره هغه موږ په ژمي کې وګورو چې 15 ساعته موږ ته بخاري چلوو او کوم دیوالونه چې انسټالیشن کړي دغو دپاره موږ محاسبه وکړو کوم کور چې موږ انسټالیشن نه دی ورکړی نو هغه به موږ ته 2 انرژي په لاس راکړي 2 کیلو واټ هاور او چې دا موږ په 2 افغانۍ کې ضرب کړو موږ ته 140 افغانۍ د ورځې مصارف راځي. یا هم انسټالیشن شوی وال او د چتو د شان چې بیا وګورو نو هغه موږ ته 140 کیلو واټ هاور په لاس راکړي د ورځني مصارف چې پیسو ته وګورو 2 افغانۍ کېږي نو موږ ته 240 افغانۍ راته ساتي. نو انسټالیشن او د بیل انسټالیشن در مابین 240 افغانۍ مصارف کې فرق دی. او که راسو په ژمي کې موږ هم هر وخت خو برقي بخاري څه کار نه خو ډېری چې په افغانستان کې بخاریان چې دي هغه به ګازي شکل لري نو اول د وارې موږ وګورو چې یو ګاز کیلو داسې فرض وکړو چې په 50 افغانۍ دی او په 1 کیلوګرام کې څونه میګا جوله انرژي پکښې کې ده دا موږ سره یو بل ته واړو اخر به هغه پیسو شکل ته واړو نو چې موږ کتلي وو در مخه چې 12.3 کیلو واټه کېدله انرژي په ژمي کې چې موږ 15 ساعته دغه بخاري لګوله نو بیا هغه موږ ته 2 کیلو واټ هاور په لاس راکول چې دا اوس موږ میګا جول ته باید واړو چې دا موږ میګا جول ته واړوله 223 میګا جول راکړ په لاس. او دا هم انسولیشن ته هم دغه رقم محاسبه کړې ده چې موږ په دې سره ضرب کړو 120 کیلو واټ هاور کېږي په میګا جول کې ضرب کړو 140 میګا جول شوله. نو اقتصادي انالیز ته چې بیا وګورو چې دا 223 میګا جول موږ تقسیم کړو د 1 کیلو ګاز کې څونه انرژي پکښې کېده موږ ته به کیلو ګاز په لاس راکړي نو چې موږ وګورو په دا ژمي کې چې موږ څونه کیلو استعمالوو چې بیل انسولیشن شوي والي بیل انسولیشن روپي نور شان چې موږ انسولیشن نه یو کړی هغه ته موږ 4.5 کیلو موږ په ورځ کې ګاز مصرفوو او که چیرې موږ انسولیشن ورکړو موږ به 3 کیلو ګاز مصرفوو. او هم پیسو ته چې وګورو 225 افغانۍ کېږي بیل انسولیشن ورکولو څخه او که انسولیشن مو ورکړئ نو 1.5 افغانۍ ته راکښته کېږي نو موږ ته 15 افغانۍ راته ساتي. انسولیشن او بیل انسولیشن تر مابین فرق 15 افغانۍ دی. او اکونومیک انالیز چې بیا په ګراف شکل چې وګورو که چیرې موږ انرژي شکل چې وګورو چې موږ په دوبي کې څونه انرژي مصرفوو که چیرې انسولیشن موږ نه یې ورکړی موږ د انرژي مصارف بیخي ډېر لوړېږي او کوم انسټالیشن ورکړي موږ د انرژي مصارف ډېر راکمېږي. په ژمي کې هم داسې کتلی سو چې موږ بیل انسولیشن شوی انرژي مصارف ډېر لري او که چیرې انسولیشن ورکړی هغه انرژي مصارف ډېر راکمېږي. یا هم د نظر پیسو ته یې وګورو په ژمي کې چې وګورو موږ چې دی برقي بخارۍ چلو هغه کور کې چې انسولیشن نه ورکول شوی مصارف ډېر ورکړي چې موږ انسولیشن ورکړو انرژي مصارف کمیږي. یا هم په ژمي کې چې موږ بخارۍ وچلو هغه چې په انسولیشن شوي نه وي په هغه کور کې که چیرې انسولیشن کړی وي په هغه کور کې چې بخارۍ د په ژمي کې وچلو دغه مصارف ډېر کمیږي. او هم په دوبي کې چې بیا وګورو موږ برقي کولر چې وګورو مصارف چې دي ډېر لوړ دي بیل انسولیشن شوي کور کې او که چیرې انسولیشن ورکړی دغه مصارف ډېر راکمیږي. نو انسولیشن چې دی ډېر د انرژي مصارف چې دی ډېر راکموي نو ډېر هغه مصارف چې موږ بې ځایه ډېر ورکوو چې پر ښکلا باندې هغه چې د هغه انرژي مؤثریت د یو بلډینګ دا چې وکتل سي زموږ د اقتصادي لګاه ډېر مفید تمامېږي. موږ هغه مصارف چې څونه د کاله کوو هغه به ډېر راکم سي. مننه ښه وخت ولرئ.